سلامونه دوستانو زموږ یوټیوب چینل ته په خیر راغلی زیم عبدالسماد او تاسو ګورئ منډیګا ټی وی زه به تاسو ته نن په دې ویډیو کې د بلیک هولز یا د تورو غارونو په باره کې وهګیږم نو که کولای شئ ویډیو تر پایه را سره وګورئ او که تر اوسه مو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ تور غارونه دورانه شویو ستورو ټولیزه ده چې شاوخوا ته یې زورورې جاذبوي قوې پرتې دي په دې خو موږ ټول پوهیږو چې زموږ کائنات الله جل جلاله ډېر پراخ پیدا کړي دي چې زموږ له تصور هم لویه خبره ده د شلمې او یوویشتمې پېړیو کې نوې عصري ټکنالوژي زور واخیست چې معلومه شوه چې زموږ ځمکه د کایناتو زرمه برخه هم نشي برابرولی نو په دې ترتیب ساینسپوهانو له ډېر کوښښ وروسته معلومه کړه چې زموږ په کایناتو او یا فضا کې د تورو غارونو په نوم هم یو څه شته چې کولی شي هر څه له فضا څخه ځان ته جذب کړي او هیڅ څه هم نشي کولی چې له دې غارونو څخه تیر شي آن برېښنا هم نشي کولی چې له دې غارونو څخه ووځي ځکه د تورو غارونو جاذبوي قوه ډېره قوي ده چې کولای شي د لمر په شان دي سو چند سیارې په خپل بر کې ونیسي او هیڅ کله هم د وتلو چانس ور نه کړي تر اوسه پورې هیڅ شخص نه ده توانېدلی چې داسې یو آله جوړه کړي چې د تورو غارونو ټول احوال د ځمکې خلکو ته راولېږي ځکه کله چې یو څه تور غار ځان ته راکش کوي نو سیګنالونه یې له منځه ځي او روابط یې ورسره قطع کیږي هر هغه څوک چې تور غار ته ولویږي نو ډېر ژر به داسې ځای ته ورشي چې هلته کثافت لایتناهي ده او وخت نشته کله چې ستوری په تور غار بدلیږي د جاذبوي ورانې پر مهال یې دوراني حرکتونه سخت تیزیږي او د انرژي د انتقال اندازه یې ډېره زیاته لوړیږي نو مخکې له دې چې ستوری خپل حرکت ودروي ډېر لوی به نه وي تاسو پوهیږئ د دې ستوري اخرنی حالت به څه ډول وي که تور غارونه د کتلو له ورانېدا څخه خپل ځانونه جوړ کړي وي نو په اړه یې خبرې کول سختیږي یو نیوترونی ستوری تقریبا 10 میله شعاع لري او دا له هغه بحراني شعاع څخه لږ لویه ده چې په هغه کې یو ستوری په تور غار باندې بدلیږي که یو ستوری کولی شي چې دغسې کوچنی شي نو سمه ده چې له نورو ستورو څخه هم د داسې کوچنی کېدو تمه ولرو چې اخر په تورو غارونو باندې بدل شي ستورپوهانو داسې ډېر سیستمونه مشاهده کړي دي چې په هغه کې دوه ستوري یو د بل چاپیره دورانونه کوي او یو د بل خواته د جاذبې په وسیله ورکشیږي نو پوهان په دې باور دي چې یو پکې تور غار ده چې هیڅ نه معلومیږي شاید د تورو غارونو شمیر ډیر زیات وي د کایناتو له اوږده تاریخه داسې ښکاري چې ډیرو ستورو خپله هستوي ذخیره سوځېدلې ده او ران شوي دي ممکن تور غارونه د لیدو وړ تر ستورو زیات وي ځکه په کهکشان یا ګیلکسی کې یوازې د دوی مجموعي شمیر شاوخوا 100 میلیونو ته رسیږي ولې د دغسې تورو غارونو له اضافه جاذبوي راخون سره سره زموږ د کهکشان یا ګیلکسی د تاوېدا اندازه نه بدلیږي د لید وړ ستوری د کتلې حساب د دې لپاره بسنه نه کوي همداراز پوهان په دې باور دي چې زموږ د کهکشان یا ګیلکسی په مرکز کې داسې یو تور غار شته کتلا یا میسی للمر څخه تقریبا 100 زره ځله لویه ده دې تور غار ته چې د کهکشان نور ستوري ډیر ورنږدې دي د دې ستوري د لرې او نږدې طرفونو ترمنځ د جاذبوي توپیر له امله به ټوټې ټوټې او وپاشل شي د دې ستورو پاتې شونې او ګاز چې نورو ستورو ته پاشل کیږي د تور غار خواته ورځي دغه ګازونه به یو زیګنس اکس سیستم په ډول د تورو غارونو خواته په مرپیچ حرکت باندې پیل وکړي او سخت به ګرم شي خو ګرمي به د دې سیستم په ډول زیاته نه وي دا به دومره ډیره تودوخه وانخلي چې د ایکس وړانګې خپرې کړي مګر د راډیوي او انفراریډ څپو یوه درنده سرچینه حسابېدلی شي چې په مرکزی کهکشان کې لیدل کیږي جان ویلر فزیک پوه یو ورځ داسې محاسبه وکړه وایي که یو څوک د نړۍ له ټولو سمندرونو څخه درنې اوبه راواخلي او د هغې په وسیله د یوې مادې په مرکزی برخه باندې زیات فشار راوړي نو یوازې یو تور غار به تولید کړي د لمر جاذبوي قوه 28 ځلې له ځمکې څخه ډیره ده یعنی که چیرې ته په لمر باندې ودرېږي نو ته به 28 ځله دروند یې او بیا که چیرې موږ همدې موضوع ته د اسلام له ښکلي دین څخه ورته وګورو نو دا به موږ ته جوته شي چې قرآن عظیم الشان 1400 کاله پخوا د دې په باره کې خلکو ته معلومات ورکړي ول نو دوستانو په عربي کې لارې ته طریق ویل کیږي نو همدې لپاره الله تعالی په طارق سورت کې وفرمایل اسمان او طارق باندې قسم او تا د څه معلومه ده چې طارق څه ته ویل کیږي دا یو ثاقب ستوری ده نو دوستانو ثاقب غار ته ویل کیږي
چې په اسانۍ سره ترې دا مطلب اخیستلی شو چې الله جل جلاله د تورو غارونو ذکر هم په قرآن کریم کې کړی ده او ساینس پوهانو اوس د دې په باره کې معلومات انسان ته ورکړل. نو دوستانو مننه چې زما ویډیو مو تر اخره پورې راسره ولیدله. نو که چیرې تاسو زموږ د یوټیوب چینل تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. بل وخت الله مو مل.